او ما به هغې سره خوړی. ما سره دومره ظلم کړی دی، او که زه خراب هم دی په ما انظام لګولی دی، خو دی دې نه کي الله دې نه کي الله دې هغه وخت نه راولي. ته زما په دې کلي کې تپوس وکې، زما د ماما زامنو نه، زما د تره زامنو نه، زما د ترور زامنو نه، زما په شابړه کې تپوس وکې چې ګلمینې درته څنګه وخت تېر کړی دی. که زه خراب هم نو په هغه صحت به ما له دې خاوند طلاق راغلو چې زه ښځې ته خراب یې کور ته ځه. په هغه ساعت به زه د ورونو لم نوم راغلی، او ما به ځان په خپله به مې ځان جوندي سېزلی او د کلي خلکو نو لا اله الا الله محمد رسول الله زه درته د قرآن د پاسه هم لاس نه ږدم چې زه بالکل سپه یم. ما کې د خپونه واله د سره پورې اسم نشته، زه بالکل ټیک ټاک یم. او دا یو ډېر غلط او بې غیرته انسان دی، ما نه زما د زړه قطره جدا کا. دی چې څنګه ما سره رالو کې ناست ستاسو په الله باور وکې چې زما د کور خلکو هم وي او ما هم وي چې زما دا ماشومه عمده دغه کړې ده. خو ما خو وي چې زه چا سره به د سور ورځو دپاره غیبه کړي د ده تره سره تنازه و تره غریبو سره هېڅ دښمني هم نه کوله. د هغه زامن نشته، هغه بې زه ویدام زموږ اولاد دی چې هغه وعدو یو خدای په دوباره وعدو نو هغې لاړې سه دېله دې لاړو ده ته غلا وکړله غلې ته وکړله او بیا د ویدا خو دا ما نه ده کړې نو زما د کوټې نه وکې پرچم لاړ. نو که زما غر پړومبې دغه باندې جرم باندې دلسه زاور کړی وه نو نن به ما سره داسې نه کېدو. خو زه بدنامو خپل خواخص خر چې تاسو ته د خپل اولاد پته لګي دا نو زما جنم پرې ولې برباد کړو. ما ډېرې سختې تېرې کړې، ما وې خیر دې خاوند مې دی په خدانه یم د خپلو روریانو یاد مې کړ. خو د مریم بي بي زه وکړم دا حکومت یې نه شي وجلی نو څه به خپل ځان په خپله مړ کړم که دې زما خاوند ته څونه وي. که زه خراب هم نو ته به زه په هغه صحت راچړلی وم. او زما د قرآن هووی چې زه پاک یم، زه پاک یم. دې خاوند مال مبارکي راکوي ښځې ته داسې پاکې لکه څنګه چې اوبه پاکې دي. ښې ته به پسته کې زه تار ونیسم چې ته ووایې چې زه خو خراب یم. او ما وایي نه، زه د پښتون د کوره راوتې یم، زه د پښتون د لور خور یم. ته ماته وې چې بس دا کار ما کړی دی او دا لور ما وجلې ده که نه. خو وي ما وایي چې زه به دا دعوه په تره باندې وکړم نو چې زما دا لور چې کوم ده دا دی وجلې ده نو زه به دعوه په دې وکړم نو ماته به بس چې کوم دی ما له به هغې پیسې راکړي نو زه به پیسې واکړي چې ما ته به نوکران ولاړې. نو تاسو وایه د اولاد په سر به څنګه پیسې لي ما له خو ملا که ما له زه سر کروړو روپۍ راکوي او وایي چې دا ماشوم راله ران هم به مله بند نه کړ. زما دار وریان دي ماله زما د لور دغه راکو او یو د پولیس والا زه د هر چا نه شکر گزار یم، ستاسو نه هم شکر گزار یم. زه داسې وم چې زما له خولې نه به خبره نه راوته او ما له خپل لور خوب کې راغلې ده او ما له داسې جذبه په زړه کېښېده چې ما ماته به داسې چیغې وې چې دا ټوله دنیا اوري چې کوم ځای زما لور علاله کړې ده هغه ځای کې به زه د خپل خاوند نه غوښې شوکوم. زه د پاپا په سلا باندې وجلې شوې یم. د جومات استاذ له خوب کې ورغلې ده، خپلې ترور له خوب کې ورغلې ده. ترور ته یې وې چې نه مینه زه نه ځم دلته، زما قاتل دی. قام رالو نو ما سره په کټ کې کېناستو، تاسو په حلالو او دا بد ذاته ما سره کېناستو. نو ما وی ویم زما ماشومه د چې ته غیبه کړې ده چې ده ماته وی مریم خو ما وختي کور ته رالیږلې ده. بیا وی وی زه لاړم د روټو دکان بندو چې زه راسې واپس دوباره راتو شم. ومې کتل نو د روټو دکان کولو وو. نو ماته مې ترور وی وی بچی خفه کېږه ما وی بس مریم یې دې نو چته کړې ده. ما دې ټول کورواله ته پته وه، ماشوم ته پته وه چې مریم ده وجلې ده. زه دې سره لاړم دوه درېیمه ورځ روټۍ ته کېناستم. ده ما ته وایي ښځې زما دا چاچی یم، را په شا باندې شک دی. ما ورته وایي ما ته خو پته وه چې تا وجلې ده، زه تا په سلا تللې ده. ما ورته وایي بسلا دې ما له خپل قاتل راکړي. نو دې ما ته څه وایي؟ ما دې خدای د دې ماشومې نه خلاصې کړي. دې ما ته وایي مړې وي شکر دی چې مړه شوې، زه خو پرې ډېر زیات خوش را بابا پیسې راکړه. نو ما دې دا پردی وه وي نه وي بس وي پی نه شوم خو وي کار رانه شوې دي وي بس خدای لیبني کړې. خو پته نه لګي چې څه لالچ به ما خدا پیسې لالچ به ما واخېستو چې زه به دا مړه کړم او دا به زه په تره باندې وکړم نو زما له پیسې راکړي. نو ما خو درته وویل چې ماته به ګاډي ګرځي، ماته به نوکران ګرځي. زما مریم پکې نه، نو زه به په بنګلو او په اوبه دورو لګم. دې چې به د کار رالو نو دې زما دې لور به ولس دې به ورته وي راشه وي لورې نو به سره به کېناستو. دې به ولې په جیب کې لاس ووي پاپا ماله پیسې راکړه. نو ده ورته وویل لورې ما خو پیسې ګټلې دي خو لاله ټیکهدار نه دي راکړې. بیا به زما دا لور لاړه دې پلار له به سپلې ووینځلې، هغې ته به یې ویله برش نیولو، هغه به یې ویله په صابون پاکې کړي، بیا به یې ویله وچې کړي، ویله به یې راوړو په وړو وړو اوبو به یې ویله زور کوو. دې را پلار به ده په ګټ کې پرېوتو او دا ماشومه به لګیا به زور به وله کوو په سر به وله زور وکړو. یو غریب ورور یو بره نه په دې خبره باندې یو زور پیدا شي چې دا ظالم دا قاتل د پانسې تختې کوم ظلم دوکو کنه دا سر دا د ټول انسانیت سره وکړو. دا زما ستا بچې سره مکه خبره سر زما ستا بچې سره نه دی کړی، دا یوازې ما سره نه دی کړی بچ سر دی د ټول انسانیت سره کړی، د ټول مسلمانانو سره کړی، عالم اسلام سره سر دا ظلم کړی. څنګه راغی نو دلته کېناست؟ د شتا چاچی ما پسې راغلی دغه شان دی کار دی چې زه اوس څنګه کېناستم. یو بېده خیر دی لا به پیدا کړي. دې ماته چې نه کنه ماته خپل غل معلوم دی، زما لور به سر پټو کې مړه پرتی. او بلې جد دا یو خبر هلته هم کړی وه، ټوله شپه تېره شوې ده، ټوله شپه دې هلته تېره کړې ده. نو بس سرجی سړی غلط او به زمونږ دا دغه دی چې دته غټ نه غټه سزا میلو شي، مجرم دی. او جی او به زمونږ دغه په مخ کې په دې کور کې پیدا شوه او دا زمونږ په مخ کې لوی هم شوه او بل بچدار هم شوه، جی وادم شوه. خو دې کې موږ هیڅ کله داسې څه غلط دغه نه دی لیدلی او دا بالکل پاکه ده او دا ظالم دی جابرو چې دې موږ ته مخکې دونه بیلي وي. دا په وخت دې غم منګ کړی
خو بس دې د حیا نه د عزت نه غږ نه کوو چې زما خپلوانو ته رویانو ته به دشمني جوړه شي. په دې وجه دې غریب غږ ظلم کوو. نو زمونږ حوجي دا خواست دی چې تیرې زر تر زره پانسی کړي شي، د ده سټ دې مات کړي شي او مکمل دې د سټ مات کړي شي او ظلم یې کړی رې، زیاتې کړی رې. انتخاب د ظلم